اگا سبان دی بیمان روڑی انزل الیک سچ دبارن راگلی دی نہ دبارن قرآن حدیث راگلے دے کہ تقلید راگلے دے قرآن حدیث راگلے دے ایمان زمین پر تقلید نہ دے پا انزل الیک دے دا صفت دا متقی کہ دا متقیانو یو صفت تقلید ہوئی دی پنزو صفاتو کے بشپکم تقلید راڑو کنا بیاڑو دا دلیل لے کہ تقلید دا مسلمان صفت نہ دے شیخ عبدالسلام صاحب فرمائل کوئی زمان چلنج دی دنیا تا جدا حیوان ناطق پر صفت کی تقلید دماغ ہوتی یعنی تقلید دا انسانانو پر صفت کی چرط ندے ذکر البتہ زم و رد تقلید ہوئی دا دا حیواناتو پر صفت کی رکھا تقلید جگار دے پڑی اچولی اگا ساروی وفادار شماری لیشی وہی دا بل پلاس کے رہے دا مالک لاس کے رہے ولی ساروی آزاد ندی دا اللہ دا دنیا دا خلق و غلامان کری دی ہوتا دا ماوزن لے غلام نمونگ ساروی آزاد کری دی عام دا درگاہ پنم باندھ پریخی دی دا بابا پنم مساوی پریخی دی چا ساروی اللہ آزاد کرو نام دا بابا غلام کو او چا تزان اللہ آزاد کرو مخلوقنا تن لزان دینا مجتہدین غلام کو یہ باپ کے سوچو گے ہوئے یؤمنون بما انزل وما انزل من قبل فارا جانب دا ایمان اوپر پتہ لگی تقلید دا مومنات و مطبعات و نقار دے امر خارج دے اور دا ذاتیات نہ دے لیکن قرآن و حدیث دا خود انسان پر ایمان کے دا ذاتیات نہ دی اور سن دا ذاتیات نہ ناروائی منطقیان ہوئی انسان نہ کہ حیوان لرے کہ انسان شو کہ ناطق لرے کہ انسان شو حیوان ناطق کی یو جز بھلے انسان نظر رکھے بیاو کہ انسان پاتے نکو تو قرآن و حدیث کی بیو شید مسلمان نظر رکھے زکا دا خوب یا سلب دا ذاتی دا ذاتیات ہونا منکرین حدیث دا دین سلب ذاتی علی ذاتیات شوئے لکہ دا انسان نچ حیوان لرے کہ انسان نجو دا انسان نچ ناطق لرے کہ انسان نجو ایسے خوش شیچو دا سی دا مسلمان نچ قرآن لرے کہ مسلمان نجو دا مسلمان نچ حدیث لرے کہ مسلمان نجو زکا دا خو سلب دا ذاتی و دا ذاتیات دا ایمان نا نو اشارو دے خبر طرف تا چھ منکرین حدیث نے ایمان صرف شوئے دا پا مومناتو کی شمار ندی ندا پا متقیانو کی شمار ندی بہرحال عرض داو انزال ستوی دبرن یوسیز خطر گزاول انزال ستوی دبرن خطا دا قرآن دبرن خطر اگلی دے کرا الکہ سوال داری چھو قرآن دبرن خطا گلی راتو دیوبندیان ہوئی چھ اللہ عرضے دے نہ کوئی گئے دیوبندیان ہوئی چھ لیٹرین کے ملا دے عیاض باللہ ستنجا خانوں کے ملا دے پوہنو بوٹو سمندرونو کے ملا دینا ویدہ قرآن بیادہ پرانا ولی بکاتا رہا نہ پوئے گئے دا یاد ساتے دا لفظ انزال رد پا وحدت الوجود باندے اول چھتا ابن عربی دی عقیدت آوہ فصوص الحکم وغیرہ کی ذکر دے اوگت با سکڑے دے ادا پا دے اوبندیانو کڑیر پا غلو سر پا حاجیم داد اللہ مہاجر مفی گوا ادتا کافی پورے سبق ویلو دا سی خمولانو صوفیو ذکر زمان دیوبندیانو کے تصوف دے ادا تصوف دے خلق و تد یہود نراغلے دے ذکر یہود بند تینی حق کا مخالفت کو دا دیوبندیانو دا حق مخالفت کی ادا خبر پلارانو تدری خال آلیان دی پلاران ارامیانو وہی بھی کہا دا خال آلیان دی عرض دا چھ دا یہود صفت پکر آگلے دے دا سری دی وی دا سمندر مثال چھ دی دا سمندر کچھ بھئی دا اللہ دے او دا ساس کی چدراوالی وی دا صوت یو نوی مون دا اللہ دا جز نا یو جز یو او پا مون کی دن نا اللہ دے کنا او دا ازمکی اسمانونا اونے بوٹی وی اللہ دے وحدت الوجود دا تمام وجودون یو دی تمام کائنات یو دے و دے مجموعی دے اللہ وی یعنی پا دلالت مطابقی کی دا اللہ دے و پا تزمونی کی دا غیر اللہ دے سوچ کے وقت اور ہمارے التزام مسلم دے ضرورت ہے وہی کہ کہنا ذکر تضمن او التزام کو غیری دا یو بلنا نو دا داغی یو غلط عقیدہ وا وی چھ بس مون طول اللہ جو دے مقام کے باغے رد کی چھ یو پا منزلی یو بس چی یو منزلی یو منزلی دا دری سیزن دی او ہر یو دا بلنا غیر دے منزل کم چھ نازل کرشوی دے آگا قرآن دے
یو منزل نازلون کی اگر رب العالمین دا یو منزل لے دے چاہتا جنازل چوئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے نو منزل و منزل لے کے وہ فرقی نو رد پا وحدت الوجود باندے چطول وجودون یو ندی کہ یو نبیا منزل و منزل کے فرق سنگو بیا ہو محمد رسول اللہ گویا کہ عین الہ ہو نو اگر تعلیم ورکول سو روکو دا خو لکه الله چې ځان ته په خپله تعلیم ورکوي خو دا خلک باطل دي ځکه زه د اهل حدیثو ته وایم غوړی دی رب الیدین امیر بالجهر نه دی به د عقیده کې راټینګ وایي الله چېرته دی نو کوم ملا ته چې خپل رب نه معلوم دا ملا دی یې سمدغې ته وایي د تا په دی به داسې یاد کې وه چې رب دې هېرې خو دغه دی که نه نو عرض دا دی چې انزله دې کې د یو خدا چې الله رب العالمین بره دی ذکر قرآن دا برا نرازی ہو پاکی دا خبر اشوا بل دا منزل و منزل لے غیر دی دا یو بلنا دا دی مقام کی رد و قاقیدہ دا وحدت الوجود دا کوئی گیا لگا تاسو دا خبر کوئی کلی کا سیاد انکڑی سبحان بہرحال او باران تا گورا اللہ ویز باران دا برا نراغروما ولی انزل من السماء چری ته وې دا باران د هر ځای نه دا باران نه دی وینا باران کې د باران نه دی ولی وی انزل راغله دی د باران راځي نو انزل الله راغله چې الله را لګره نو باران نه دی کنه نو باران د باران نه مانی او د باران والا ذات د باران نه مانی دا د خلکو په جهالت لوی دلیل دی بهرحال یؤمنون چې دی ایمان لري بما انزل په هر هغه وحی باندې وګوره ما عام د مقام کې لفظا مفرد دی ما معنی عام دی نو قرآن حدیث دواړو ته شامل دی نو رد په منکرین حدیثو چې مون قرآن منو خو حدیث نه منو دا خو رد دی الله داسې نه وایي چې یؤمنون بالقرآن وبما انزل من قبلك نه يؤمنون بما يوي بالقران ونوي بما يوي دا بما رول رد په منکرین د حدیث باندې زکا بالقران حدیث ته نه شامل دي اگر چې مون وایو دې کې ملازمه ده قران شرح د حدیث ته محتاج دی نو قران باندې اطلاق ځان له قران نه کیږي دا وجه د حدیث ملګرتیا وزري دا قران شو زکا نور انوار عالم دا وی دی چې برتاو کې دا منکرین حدیث یې مونږ احناف یو وای حنفیت خدا پرې هله نور انوار د احناف پر سنټر کتاب الرسول هغه د قران تعریف کوي القرآن هو اسم للنصب والمعنى جميعا قران د لفظ او معنا دواړو نو معنا خو د قران مرکب د قران حدیث نه نو قران د حدیث دواړو ته شامل دی صرف الفاظ نه دی نو دې مقام کې رد شو منکرین د حدیث باندې چې قرآن وحی عام ده قرآن او حدیث دواړو ته شامل ده او ځوان منکرین حدیث سره چې پاس کې لنډه خبره وکړي وګت بنځي لنډ به وته به د قرآن نه تب هر وحی بل شي منی کنا یعنی وحی محصور ده او حصر ده وحی په قرآن کې ده کبي د قرآن نم وحی بارشتا لنډه خبره ده بس نکدی وی چې د قرآن نه بهر وحی شتا بس بنده کې ته حدیث وی یعنی وحی د قرآن کې بند نکړه ته د قرآن نه بارم د وحی قائل شوې نو اوس خو یو خدا چې حدیث دې ومنو دویم دا وایي ته خو چې دین ټول په قرآن کې دی فيه تفصیلا لكل شيء تبیانا لكل شيء ته خو چې دې کې هر څه د ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ارسه په قرآن کې شته نو چې ارسه په قرآن کې شته دا بار د وحی ولې ومنله نه پوهېږې بار د وحی ولې ومنله قرآن نه بهر او کوي وي چې وحی په قرآن کې بند مقام حصر دی بې د قرآن نه بهر بل وحی نشته کده وي نو بس اوس مې په دې پوهه کا چې ته دا 15 رکعات مونځ منې که نه منې منکرین حدیث پورې په دوه قسمه دي ښه سوی مون قرآن و حدیث نمانو و قرآن و سنت منو نا پینزه منی لکه تمنا مادی کتاب لکلے و نماز پنجگانا کا قرآن ثبوت اما دا منکرین حدیث ټول کتابونه کړی او خی اپریشن مې د خلکو کړی دي د الله په فضل سره
نو عرض دار دے مقام کے چاگا کو پینزہ منزون منی نو دا منکر حدیث با بیاد دو خانون خانی یا با صرف قرآن منی یا با قرآن و سنت منی نو کو قرآن و سنت منی نو بیا با وطوے چه پدی میں کوئی کزوانا چه پیغمبر اسلام دا پینزہ منزون کولو دا سورة الفاتحہ پا اولانا دا درود شریف پناستا دا کم زینا اوکول او دا کم زینا اوکلل فاتحہ من پا اولانا ویلکو پناستا سوچو کیا لگا فاتحہ من پا اولانا ویلکو درود شریف پناستا ویدانا تا قرآن کے ہوتا ہے بس دیز ہے کہ بدے کیڑے ترخ کینی سے وکائی گیر بلا گئی نور دا منکرین حدیث سر بیا بلشی نیشتا دیب رسول کی راٹنگ ہے پدی بیدر اٹھنگے جنتا پر ازام شتاو کنا پدی بیدر اٹھنگے جو بخاری کے صحیح حدیث شتاو کنا ویتازلا بخاری تنا پریدم تا دا نجس اخلا چے پاکشوی نہیں تو بدا بخاری زم نہ لے تا اول اصول کراچ زان مسلمان ثابت کا دا کم قرآن چے مانی بسدار آباندے ہو منوز او داو منا چے تو قرآن مانی ندی مقام کے بہت اتوے چالکا دا فاتحہ پا اولاڑا وے او درود شریف پناست وے دا کم زینا وے نو کدی ہوئی چی دا وحی کے راگلی دی نو ایتا ہوئی چی دا قرآن نا بغیر وحی نمانا کوئی چی دا رسول اللہ پاتی و رسول مطابق دکھنا نو رسول اللہ دا زان نوکڑا کچاوت ویلیو رسول اللہ دا زان نوکڑا کچاوت ویلیو کوئی چی چاورت ویلیو ویدک کے دا وحی ہوئی کوئی چی دا زان نے بخبر اجتحاد اکڑو نو اللہ ودوی چی اتبع ما انزل الیک وحی پس روانو چی دا زان نبرکی وی دے آیت سر بوز سکے بل دویم قسم دا منکرین حدیث دا دے اگوئی زصرف قرآن منا او بید قرآن نبار اس چے نمانا دا منز بارک اگوئی کلن قد علم صلاته و تسبیحا یر سڑے بخبل منز خب ہوئی گا خوی بولانا سبحان اللہ وہ ایدہ منز دے گا یہ سو ایدہ فرق ہو وسکدو جرا دے دے اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم جراغلے اذا نودي الى الصلاه من يوم الجمعه جراغلے دا جنازی منص کو قرآن کے کم دے دے دا اختر منص کو قرآن کے کم دے ہو عقل نہ داخلك بالکل خلاص دے دا فتنہ نن پتے سے روانا تب وہ تداوی چوی جزبار اس شے نہ منم سنتوں نہ منم و سورۃ التحریم کی راوی کہ پیغمبر علیہ السلام تری بی بیانوی چی تا تا چاوی چی مونگا ستا بارک یو مشورہ کرے دا تو پیغمبر اسلام وہ فرمائی نبعنی العلیم الخبیر ما لخبر خبردار ذات اطلاع را کرے دا نو ایدہ اطلاع قرآن پہ کم زیادہ دا اطلاع پہ قرآن کی کم زیادہ دا اس سے کی نشتا دویم پیغمبر علیہ السلام سواق کی منزون بیت المقدس تکو وَإِدَّارَ تَقَوَهِ گِوْبَجْ رسول اللہ بیت المقدس تموس کو اللہ و تکم زیویلیو دا قرآن کیوں ہے بس دیکھ استا دا سر بدا مبادیات چیڑے اوگت بنسی چھ بخاری کی دادی و مسلم کی دادی و مطعن منما او عمر عائشہ نمانما او لم یکسب ابراہیم اللہ صلاة کذبات روایت نمانما اسو چھ کم دے دا روایت تفرید وایا تچھ سمانے وایا دا را سر سمانا دا سچ منی دا واضح کا نو عرض دا دے مقام کی یؤمنون بما انزل الیک روڑو بالقرآن ونوی اشارہ وا چو وہی قرآن و سنت دوڑی یؤمنون دی بایمان روڑی بما پارا کا سبان دے انزل الیک چ نازل کریشوی دی پتا وما انزل من قبلک او پارا کا سب ایمان روڑی ویؤمنون ما ترجمہ حسن کرو او ایمان پر روڑی دا متقیان ویؤمنون او متقیان او ایمان بلدی دا متقیان ما فعر اغسبان دی انزل چنازل کریشوی دی من قبل کا مخکستانا زمونگور یو ایمان دے پا قرآن دا خبر یاد ساتے او بل ایمان دے زمونگ پا مخکنو کتابو دا زمونگ پا دو سیدونو باندی ایمان دے فدی کی تم را یاد ساتے چھے اصل ایمان پا اعتبار دا عمل سرا دا زمین پا قرآن دے
فاغیم ایمان مجمل لنڈ ایمان چدا دا اللہ حق کتابونه دي عمل بنگو او پر قرآن سنت کو ایمان دے مفصل تفسیری طور باندے یو خدا خبر یاد ساتے دے مدا خبرہ انزل پمانه د سسر راضی د نازل اولو د پیدا کړشونو راضی ښا قادیانی دجال یو معنی کی د بخاری د حدیث نا وی حدیث کی راضی چې ينزل فیکم عیسی ابن مریم نو معنی دا چې پیدا کیږي په پتا سو کې پشان د عیسی ابن مریم وی هغه زیم کرا نو د ينزل معنی په پیدا کولو کوي ينزل معنی څه پیدا کولو کوي علن کی یاد ساتے دا لوے دجل و فریب دا زکا ینزلو پا حدیث کی دا دا نزول نرے دا سندے دا نزول نرے او نزول چرتا پا قرآن و سنت کی پمانه دا پیدایش ندر آگلے نو دل در قادیانی دا یو دجل یاد ساتے چاگوی ینزلو فیکم عیسی ابن مریم پیدا کی باوی پیدا شب سیم وی بسر عیسی پردے مستاسو نبی اموی نمو باو چی دا چرتا پا قرآن پا حدیث کی ینزلون نزول پا معنی دا پیدایش ندر آگلی یو جواب دویم تو قرآن و دا حدیث مونگ دا سے تفسیر خلافیو کہ پا آغا تفسیر کے سڑے دا قرآن دا حدیث دا مشہور آیاتون خلاف ہوگی او دا قرآن دا مشہور آیاتون خلاف دا عیسیٰ علیہ السلام پا پیدا کی گی نا ینزل و غازی دا عثمان نظمہ کہتا او دا میاد ساتا دی دا ختم نبوت کانفرنس کی دا اہل بیدا نسوہ مائے بیرتیان و تاسو پا کم اخلط ختم نبوت نو ملے معنی دا چی دا عیسیٰ علیہ السلام دا قتل قادیانان قائل دی او دا بیرتیان و عیسیٰ علیہ السلام نا دا قتل شوے قادیانان تو عیسیٰ علیہ السلام اللہ بارا خیجو لے دے وی بر ایسا خیجو تو اللہ بارا نا ملے ہوئی گی عیسیٰ علیہ السلام چرتے دی وی بارا دینا وی بارا سکی ویلتے اللہ خیال ساتھ رہے اللہ خطرے جہاں دے دے نو ہر سے تبے بوتا لو کنا پر اولے بوتا ہو نو قادیانی سر پہ جنگ کے او آل حدیث سر پہ اختلاف کے دکم ایمان دے سوچو کے دے مقام کی نو عرص دا چی ینزل فیکم دبر نبی عیسیٰ علیہ السلام راضی فی الحال رب العالمین پاسمانوں کی ذاتی او چراشی دا سم پر د فقہ کتابونو کې ورته او کې مړې حواله بدرکم عیسی علیہ السلام چرایشه یو وی بیا به حنفی سو کوئی نبی حنفی بنی او دا اجتهادی مسائل په د احناف مطابقي دا هغه وخت تقلید نومواله کیږي چې جماعت کیږي نه صفات رسول ذکا ويعلمه الكتاب والحکمه الله کا قرآن و سنت بولی اشارہ جو تقلیدی علم مطالعہ نے ورکڑے نہ پوئے گئے بدے باپ کے آغا او دمر نہ پوئے گی عیسیٰ علیہ السلام من وجہ نبیو او امام ابو حنیفہ غیر نبی دے وحی لیدل امنا دا پا عیسیٰ علیہ السلام یو دور دا وحی تیر شوئے دے دا پچاچی دا وحی دور تیر شوئے دے اخ کا تکی او پچاچی دا وحی دور ندی تیر شوئے امام ابو حنیفہ آپ برکی یا حسرتن علی العباد دیر افسوس دے بلے خلقو وما انزل من قبلک و پاغ سے ایمان دے چنازل کریشوی دی من قبلک مخکستانا تورات زبور انجیل مخکنی کتابونا پدی زمون ایمان دے الکہ ایمان مو پہ سنگ دے دے بات یو خبر بلا یاد ساتے دا سلف و صالحین و عقیدہ داوا چی دا قرآن دا اللہ دا خلیق پاک نراؤ دے او پدی قرآن اللہ تلفظ کرے دا حروفم دا رب العالمین دی دا صحیح عقیدہ و دا سلفو او جہمیہ و معتزلہ اغیوی نا وہی دا چکم دا حروفنا مرکب دے دا کلام لفظی وہی دا کلام اللہ ندیوی کلام نفسی کلام اللہ ہے کہ بھی لوح محفوظ کے فروغ دے باطل ہے دا قرآن یوزل رب العالمین پخبل مویل اللہ پلجان مطابق پخبل اخلا سنگ چیدہ اللہ شان سر مناسب ہو کما یلیق بشانی ہی منگا دا اللہ تشبیح دا مخلوق سر نور کو لیسا کا مثلی شے ہم معطلہم نیو چیدہ صفاتنا انکار ہو دا سے نیو چی صفاتنا انکار ہو دا سم نیو چی تشبیح دا مخلوق سر ورکو نا نثبت ما ثبت اللہ لنفسہ منگ اللہ دا ثابت ہوا دا سچ اللہ زان دا ثابت کری دی ونفاہ ما نفا اللہ نفسا او اللہ نا اغا صفات نفی کو چی اللہ دا زان نسل دی
دا خلق وی الله اوري والله بینی دا مری کنا ان الله سميع ماندا بلتيان سکی وی الله اوریدون کړي او بصیر سمانه وی الله لیدون کړي وای لیدون کې کدون کې کوم تعویل وکړه دا هم د الله صفات ده مخلوقم اوری ویني کنا او الله موري ویني نو دا خودم تم مجسمه شوي د مخلوقات صفات دی ورکړه ال تعویل نه کوي ال تعویل نه کوي ونی وی دلته لفظ راغله د معنا معلوم درو د ید معنا معلوم نه د وجه او د صاحب او د دې معنی معلوم نه دي دا ټول معنی معلوم دي نو معنا مو وایو معلوم د کیفیت دی الله توس پاره د متشابهات نه بس دې مقام کې دا عقیده کافی و نو د قران مبارک زمونږ عقیده دا ده چې دا کلام لفظي دا رب العالمین الفاظ دی او د الله کلام دی دا نه چې دی یو مفهوم پروت دی او د الفاظ د ځان نه دی نه دا خو د بیدیانو عقیده وا د جهمیه او معتزله عقیده وا چې عقاید کې به وایي ان شاء الله اب یا سوائق المرسلات العقیده الواسطیه الله دې خلق پیدا کړو دا سلور سوکاله 15 سوکاله د مسلې واغه غلې شوې چاوي دا کلام لفظي دی او چاوي دا نه دی چاوي دا کلام لفظي مخلوق دی او کلام نفسي کلام الله دی دا ټول شبهات شروع شو امام احمد بن حنبل په دې فتنه کې خلق راګیرو هغه دا کلام د الله کلام دی او دا صفت د الله دی مخلوق نه دی امام احمد بن حنبل د دې فتنه مقابله کې ولاړو چې دا قران د الله صفت دی دا د الله سره او دا قران د رب العالمین مخلوق نه دی راځي وایي په دا د الله تعالی مخلوق نه دی ګوره دا خبره ته توجه کې تاسو برب یقینو کې فدی فتنه کې خلق راګیر کو امام احمد بن حنبل به وو یو جلاد هغه سره سي تاړه وا هغه د سامان الاس کې د تاکو چهرت د امام احمد بن حنبل به وو یو عالم وای ما د شپې تهجد کوو ادا شرک کیږي او دینه پس आवाज را دي لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا من تنرا رسی مگر هغه څه چې الله مقرر کړی دي او دیو تواز د شاته نه کې جوړه چې دا کلام الله مخلوق دی هغه وینا هاذا صفه من صفات الله وليس بمخلوق امام احمد بن حنبل د پانسه په دار ولاړ د کلام الله ته مخلوق دی دا زموږ سره وره د سی پر دین کلک ولاړو داسې یو عالم وی المجموع شرح مهذب کې هم نو وی بادشاہ ته په باندې کې وخت حاضر نشو بادشاہ وته دا کچا وخت د سيدي او دا د امام احمد بن حنبل د وجود وخت منګسو ته وخت لرکو د اوس په نوم منګسو حبيام په خپل خبره کړه کولاو چې کلام د الله مخلوق نه دی د الله څخه دا سیدا سلف د الله په دین په حق باندې کولا د سپاهي کې تناقض وجود نه وخت لرکیږي د اوس په منګسو باندې څنګه کړه ته شهادت کو په تر اولاد د حبيام په یو حقیقي د باندې کلا کولاړ دی په کوم چې لږ حالات راشي لږ سخت راشي قسم د دین عقیده او د پریدونا ام حسبتم ان تدخلوا الجنه هلا وی جنت ورمنه سوا ګمان درانه جنت ته ورل شي ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم لا خپل مشران دي نه دي کتلې چې مستهم البعصاء والضراء اغيت الضررون او تکلیفونه او لګي تند راغلي وزلزلوا جلقول چلو حتى يقول الرسول والذين امنوا معه ورسول الله چغه والے دا الله امداد بکلې وي پتا لا غټه نظر راغلي او ام حسبتم ان تدخلوا الجنه بیا وای چې سبا جنت تزم حاشا وکلا احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون يفتن فتن ریدول کوي الله وي تب ریدول نشي تب تړکول نشي تب جیلو ته نشي ستا خوخه باندې زینه او تب جنت ته نشي کلا دا سندا کبي نه دا به ایمان نه کله کوئی چرته چې ایمان یې امتحاني بهر حال دا کلام لفظي کلام الله دې دا رد په معتزله باندې په جهویو وما انزل من قبلك ایمان یوړي ایمان بلری دا متقیان پر هغه سبان دي انزل جنازل کړی شوی دي من قبل کا مخکې واستانا نو دا عام خبره وکړه
او مانا مراد وحی جلی و وحی خفی دوارا دی سوکوتا وحی مطلوع وحی غیر مطلوع قرآن حدیث دوارا تا بدی مانا کدا شامل شو او تاسو گوره ویوی چه متقیبا پا مخکنو کتابون ایمان نوڑی او پتا براڑی رستیوی انزل من بعد گروی چستانا پسم دا سے سشتا چی ایمان براڑی نا پتہ لگی نمون دا تقلید مکلف جزکا من بعد کہنا دے ہوئے چستانا بعد ام دا سے اجتحادات و شخصیات شتا چی داغی منل بدینی نیو خورد شو من وجب تقلید واندے چی من انزل الیکا وما انزل من قبلکے ویخو من بعدکے ونوے ویم دا رد قادیانی و مرزا مرغون دا رد پا غلام احمد قادیانی چی اگوئی چی زد رسول اللہ نباد آگلے و پا با ایمان نوڑے وائی کچری در رسول اللہ نباد پا بلچا ایمان وی نو من قبل کن پس بے و من بعد کویلو خوچ من بعد کیو نوی نو دا دلیل دی پا بطلان دو قادیانی چی در رسول او تاسو لگے یو شپا دی دا پارزان حکر ما پا پارا اغا آیاتون راجع مکلی دی چی یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبل کشتا ومن بعد کنشتا کم آیاتونو که چی من قبل کر آگلے دے نو دا بزمون دلیل فرد دا قادیانیت کی او دی دا پارزان حکر دا دور فتنی دی او تاسو علماء مون با یا بنیو یا بجبندی یا بمڑیو یا بازادیو یا ببندیو خو پا دی فتنو زان پولا کے دا فتنی مطالعہ کے انکار حدیث دہریت کیمونسٹ سیکولرزم دہریت سوشلزم دا طولے باطل حربی دی دا سے رفض و دا سے تشیع و دا سے قادیانیت دا طول دا یو زنزیر کڑے دی و فتنی دی و دا وقت عالم دے دوی چاویخی عالم دے دوی چا بہر فتنے نظری ویخی او د سپړه خټه دا مولا نشي کېدی سپین پوس نرم سړی مولا نه مولا کلکی ټیټي سخت او په هر فتنه نظری نو دا فتنه مطالعه کې چې د باطل مقابله په کولې شي انکار حدیث دهریت الحاد دا فتنه دا سره روانې چې خو مولا نه جواب نه کولای بلکې کراچۍ کې د 28 سال شیخ الحدیث سورہ مخ کی کتاب لیکل نه چاغه ملحد شوی دی او هغه چې کم دې تحریف شوی دی او الله نه انکار کوي وجدا چې ټول مونږ منطق او فلسفه ویلې د قران حدیث له راضی او الله په منطق پیژندې چې په قران حدیث په قران حدیث په فلسفه چې عرب نه پیژندلې فلسفه والا وی لا عینه ولا غیره نه الله په دې عالم کې داخل دی او خارج دی نه داخل نه خارج کوله چنی نو خلق وی الله نشتا دا دهریت د دې اسماء و صفات د انکار د وجه راغله ده وما انزل من قبلک هغه چې ستانه مخکې راغلي دي او من بعد کې ونوي دا رد په قادیانی چې به پس د رسول الله علیه السلام نه د وحی سلسله بند شو انا النبی لا کذب محمد رسول الله فرمایي زه نبی هم دروژنم انا ابن عبد المطلب او زد عبد المطلب بچیما زه دروژنم او بیا فرمایل محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لا نبی بعدی انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ز آخری نبی و زمان بعد بل نبی راتلو والا او جوړېدو والا نشتا راتلو والا شتا عیسی علیہ السلام برازي خو جوړېدو والا نشتا اخو د مخکې نبی او نبوت به ختم شي د رسول الله نه بعد بل نبی جوړېدو والا نشتا عیسی علیہ السلام برازي خو د مخکې نبی د رسول الله علیہ السلام نه بعد بل نبی راتلو والا جوړېدو والا نشته د مسلمان عقیده ده عوام علما دا په دې خبره تاسو چې دا کم بزم کوي د کی عنوان کله کله د طالبانو لګي کې ابو جان نور کې دا موضوع د قادیانیت په موضوع دي بیان وکړي ان شاء الله چې رسول الله اخري نبی دی او دا هغه نه بعد په قران حدیث د نبوت سلسله بند شو او ولې بند شو کچره بل څوک وحی راړي نو هغه د قران حدیث نه اوري نو زکه به بل راځي په دنیا کې مور راوړې ست چې د قران نه غوړه کلام پیش کی دا سه سړی براشي چې محمد رسول الله نه غوړه کلام پیش کی نو د قران حدیث نه بعد د بل وحی ضرورت پاتې نه شو چې کله پاتې نشو نو دا قران کامل دی ځکه الله فرمایي انی جاعلک للناس تما دې ټول خلق ته لګلي انی رسول الله الیکم جميعا تر قیامت د رسول الله نبوت عام
او دا د یو فرد پر راتلو بندو سره ختمېدو او بندېدو نه. بل آیت براشي رستو انشاءالله ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. دا د رسول الله علیه السلام د انبیاء د آخري سلسله شخصیت دی. وما انزل من قبلك وګوره وی یؤمنون بما انزل الیک. دا منکرین حدیث باندې رد دی پیغمبر په نوم باندې ته په مونږ عبادت کې وي ته مونږ ته پیغمبر نه کې وي څنګه چې بابا منل شرک دی نبی منل هم څه شرک دی. کیسه نو دی الیک ته وګوره د سمالی قرآن میں اوراولی کو نو پر تمام دنیا کے بھی پتا نازل کو نو دا تخصیص و دا رسول اللہ خصوصیت تے اشارہ لرا دا زمونگا دعوی دا پدے باپ کے چا محمد رسول اللہ پر صفاتو کے دا عام انسانانو کو شان ندے دا تمام دنیا انسانان پریک دا تمام انبیاء چرا جمع شد محمد رسول اللہ مقام کردر وشق من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. دا محمد رسول اللہ مقام پر سکت نرسی زکیوی انزل علیکا محمد مصطفیٰ نا غرب کائنات کے بل سکنیش تک نہیں قرآن میں آگی بندو رکھو. آیت ہمارے وائیو خوزا بیا بدر رسول انشاءاللہ وقابل. والذین ودا متقیان اگا کسان دی یؤمنون چی ایمان لری بما فعر اگا سبان دی انزل الیکا چی نازل کرنشوے دے پتا وما ایمان بلریدہ متقیان من فاغسبان دے انزل چی نازل کرنشوے دے من قبل کا مخدستانا وبالآخرتی و پکور رستنی باندے ہم دا متقیان یوقنونا لک یقین لری بغیر دا شک و رشبینا. رب العالمین بغیر د دلیل نه په هر ځای کې موجود اول دا صفات د الله چې دي که ثبوتی دي که سلبي دي نو دا مونږه توقیفي ګڼو د دلیل نه بغیر مونږ په دې کې خبره نه کوو. ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا دا اگا چانا بلوئے ظالم سوک شی شاگا پا اللہ دروخ دولی دا پا اللہ دروخ دولی چا اللہ لیٹین کی دے واللہ بککم دے اللہ مرم دے اللہ قتم دے بی دلیل چا دا صفات سوک اللہ لثابتی پدی دی کافر کی